السلام علیکم ملګرو، دا د امیر سالار یو غزل دی. د هغې نه مخکې څه شعرونه دي. ټولو ملګرو د ډالۍ په پښتنه مینه چې ستا خو هر وختي وعدې په سر پرتې دي، ستا خو هر وختي وعدې په سر پرتې دي، مونږ ته ډېرې مسلې په سر پرتې دي. ستا خو هر وختي وعدې په سر پرتې دي، مونږ ته ډېرې مسلې په سر پرتې دي. زار د خپل وطن د پیغلو شمع میرا، زار د خپل وطن د پیغلو شمع میرا، خدرنې لوپټې په سر پرتې دي. غزل لې چې ما ویل چې په سندرو کې څه چل دی، ما ویل چې په سندرو کې څه چل دی، خو د دې خلقو خبرو کې څه چل دی. ما ویل چې په سندرو کې څه چل دی، خو د دې خلقو خبرو کې څه چل دی. کافر وایي مسلمان خلق خنه دی، کافر وایي مسلمان خلق خنه دی، مسلمان وایي کافرو کې څه چل دی. او راته مګوره څه چل را باندې کېږي، راته مګوره څه چل را باندې کېږي، ستا په سترګو جادوګرو کې څه چل دی. چې د خیال مارغه مې پورته پورته نه ځي، چې د خیال مارغه مې پورته پورته نه ځي، جوړ دای په وزرو کې څه چل دی. موده وشوه رانه هیر نه شوه میرا، موده وشوه رانه هیر نه شوه میرا، د دیر د غرونو په نخترو کې څه چل دی. ما ویل چې په سندرو کې څه چل دی، خو د دې خلکو خبرو کې څه چل دی. موده وشوه رانه هیر نه شوه میرا، دیر د غرونو په نخترو کې څه چل دی، دیر د غرونو په نخترو کې څه چل دی.